السلام عليكم. ما السلام عليكم جدعان قدر من كتن کو عظیم ساسو مزبان جبان آرزو پریگام تاسو گوره مرحبا بكم او امید دیتی چرتا میه بالکل رو جوڑ بای ٹک ٹاک بای خوشحال بای جی تاسو بدی پریگام که همیشه ساده گل گوره خونن ساده گل نشتا دی او ما داوری دلی دی چی زمرود سب دا خبر مکرم آتا چی دا ساده گل واده دی او ولی مای چی کم داغا پا کراچه که دا ملک سب الارنج کرده دا سو هوب چې هغه خپل واده ډېر زیات انجوی کړي. آی ډونټ نو چې دا ریشا دي که دروغ دي، خو ما ته چې څونه لګي که نه هغه څه خپل ذاتي کار کې څه مصروفه دي، دې وجه نه هغه شوله نن نه دی راغلی. سو یو انسان خو د بل انسان کمی نه شي پوره کولی، خو کوشش به کوم چې دا نن ورځ چې کوم تاسو ساده ګل سره ډېره ښایسته تېرېږي، سه لږه ډېره ګزاره زما سره هم وکړي او ورسره ورسره چې کوم دی څنګه تاسو پته ده چې زه همیشه بسه ناسته ټاپک خبره کوم او صرف زما نه دا ګیله کوي چې ته خپل پرسنل ایکسپیرینس ډېر زیات شیر کړي. نو زه دا خبره کوم چې پرسنل ایکسپیرینس کله کله ډېر زیات ښه وي، د هغې نه چې کوم د انسان زده کړه کوي، ته چې چاته ښه سبق ورکول غواړې نو خپل ایکسپیرینس ورسره شیر کړه، خپله تجربه ورسره د ژوند شیر کړه. یقینا چې د هغه به چېرته نه چېرته په کار راشي. ښه، پروګرام کې تاسو موږ ته کالز کولی شئ، ډېر ښایسته ښایسته سندرې به پکې هم وي. هو، آی تھینک سو چې موږ سره کالر لاین باندې. اوکې دا، هلو، السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سوک تم سره د چرتا نا په خبر سو قانون محمد شفیق. محمد شفیق څنګه تاسو ټیک ٹھاک یې؟ شکر الحمدلله تاسو ښه؟ بالکل ټیک ٹھاک. اور دل می په خبر کې ډیر زیات یخنی ده نن سبا. یاره موسم ډیر زیات یخ شوی دی، حقیقت خبره ده، بارانونه نشته دی، بس موسم ډیر یخ دی بالکل. دا ځوان جان خلک چې کوم وی کنه دا بیا په خبر په خو لاړه یال دا باندې باران مران وړیږي زموږ په وخت لګي او دوی مدرې مورز ده ځان سره مې راوړی دي. زما ټول مرګري ماته وي چې تر اغلی دا موسم سړی بدل شوی نه دی، مې دا ما ځان سره راوړل. صحیح ده صحیح ده. ساده ګل به نن نه دی رالی جوړي. ساده ګل ولې مده کنه؟ ځکه چې ما ورته ویلي چې 2022 کې وعدو شي که دې نه پاتې شو نو بس بیا قسمت کې نشته دی. ځکه ده اوس هم خبره شک کې ده مسافر کوشش مختصر زندگی خوشحالی گو چکان لے کی خدل تم زندگی ختمی کی ہم دک کا شاندہ او بالکل نور خیر دے بالکل ٹھیک ٹھاک دے جی بس نور مرگری بم کال کئی کا نظم نو کاشف مرگری نو کرے کے پہل چھے دے کس تا گنتے گانا ورتا بیا زم دا اڑا خزوان دے کئی اول تا تے داو ہے اور کے جانگیرے دے جی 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 صحیح دا خو بزه ورته ډیډیکیټ کوم تاسو د طرفه خو د ټول نه مخکې به تاسو چې کومه ګانه ورته ډیډیکیټ کول غواړئ یا ورته څه کوئ زمزمه کول غواړئ که څه تاسو ولک شانت مونږ دا غوروئ اکثر سنگران وای نه وای زما مره خراب ده او او دا یوسف جان اور دا پر او کلمو وای او دا ما غا خون نشته بس یو دوا دا غو متی ولا بای تو کو مل سیت تو زبیر تو انور شاہ تو پریا چین تا یو دوا کړی جی جی ارشاد جی وای پپی خور مئی نه یارا کلی ترا شز پتا مئی نه یما هو مئی نه یما او مسافر دی دی رو کا میاشت دی وشوی کلونا دشمار ما کلونا دشمار ما دیر خوا منن جی کال کر شو دی چک میں سندر ہوئی کنا ہوئی مکا وئی ما نتا پو سنا نکو میاری نپا یارے پوئی گم مینا مکو وئی تا پو سنا بس دوما دیر ہوا زی دوما خستا سندر غاڑی نیم خو چونکہ زمان بھی ورستا پتہ رکھا نا چې کله هم زه شوق راځم د زګانه خامه خاوه دا زما شوق ته او ډیر معذرت اخل کو ته کوم زما आवाज نه خوخی. ها، یو بل کالر دې مثلا من ګور شي سوق دی د چرتنه. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه ښه؟ برابر ټیک بالکل ٹھیک ٹھاک. دا څه غلی غلی ولې؟ یا بس یې خلک راګر کړو زه غلی غلی سو خبرې کوي د چرتنه.
زه خاندازه خبرې کوم د سوات منګور نه تاسو ښه او بالکل ٹھیک ٹھاک شکر الحمدلله تاسو بډې زیات یخنی سوات کې کنه دلته غوډې زیات یخنی زه د سار کې ډېر یخې او اوس بډې ماستنګ ته غوډې زیات دي او نو بیا وخت څنګه تیریږي په دې یخنی کې یاره و خو دې ځان تیرې دی هو بس صرف ګزاره وزور اباره چاګې را و چاګې سیوا سي خو یو خبره ته کم کم چې یخنی کې اوسې کم خلک کنه هغه ډېر خسته وي دا څه خسته سپین رنگ مو یا ننګي چمکوي هلو بالکل ټیک ټاک الحمدلله نو کال روان دي سبا ول غواړي سم میسج سم پیغام بس دا غزر غوړ دي تو خپشي دي په 2022 کې هغه ته په کار دي په کال په اخر کې هغه یو سره روغ وږي ها او د 2023 هغه خوشاله سره کې هو صلی الله علیه خبره دا بالکل دا ګول نن چرته ساده ګل واده ده کنه نه رښتیا ده کنه فکر کوم نه نه غپ لګوم الله دې وکي الله دې وکي زه ټیک ته ټیک ده او اخر یې موږ سره شان خان په واده باندې یو غانا په ریس پلی ده صحیح ده جی صحیح ده مننه خپل ډیر خیال ساته الله پمان جی او بس ودونه خاده پکار دي ژوند کې کنه خوشحالي نه پکار دي ولی بغیر خوشحالي نه ژوند ډیر زیات ګران شي اسه زندگی لګه مشکله ده خو چې کله پکې دا انسان دا وړې وړې خوشحالي نه نه سلیبریټ کوي کنه لوبه خو ډیر زیات ګران شي ها جی یو ډیر خسته مونږ سندره ده جی مونږ سره بالکل ریډي ده او دا کسان د پاره چا اوس لک سات مخکمه ته کوم دي فرمایي شي کوله کم به کې زل بیا تاسو ته هر کله جی پروگرام تاسو ګوره مرحبا بكم او ورسره ورسره چې کوم نه نن ساده کولی شي دا غو فان چې کوم دی هغه ډیر زیات مس کوي خو بس کله کله انسان ذاتی مصروفیات هم راشي نو له غو دغه انډرستان کول پکار دی فانس ته چې خفکیږي به بالکل نه اخه جی کالر دمس لاین باندې هلو و السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو تم سره د چرته نه زه کراچی نه خبرې کوم کراچی نه خبرې کوم زما د خان نه جی سو خبرې کوي کراچی نه زیاد زیادہ زیاد څنګه ټیک ٹھاک شکر دې ما تاسو دا شو کتل او کور والے وې چې فون ورته وکا هغه دې خو ښه شو مننه مننه ډېر مننه خوشاله اوسې بھابھی ته ما تر په ډېر ډېر سلامونه وای ډېر زیات امینا تھینک یو سو مچ خو خو له دپاره دا ته وې کراچی څنګه دا شکر دې دا شته دې بس څوک لګیا دي دا شاته در پسې څوک لګیا دي ټي وي واز را روان دي کور والو ها ها کور والو دي کور والو دي کور والو ته زموږ د طرفه سلامونه پوره خبر دي طرف صحیح صحیح نو ور سبب ول غوړ پروگرام کې ها بس دومره اجازه ته ورته کله کله کی دا څه خیر دي اخا خبر کول مونږه د ننني موضوع حوالے سره موضوع بس څه کېدم خو خیر کال اختتام دي کال ختمې دوه ول دي نو د کال په اختتام کې کوم دي سنبه پلانینګ دي دنه کال د پاره هغه کوم دي ډیسکس کول پکار دي او زه به همیشه لایف کې پلان کول پکار دي باقی خدای الله تعالی طرفه یو څه انساني نه کې اراده کوي او خیر اراده کوي نه کې کنه چې کله کله کامیاب شي کله کله نه بلکې همیشه کامیابیږي کالر دې سره لاین باندې ګورو ا تاسو څنګه چللې کولونه روان دی او بیا واپس واپس دی کله کله مانه مویز جوړ شي دا غواز تاسو غټ ته کنه کله کله چې خبرې کوم نو بس ماته داسې لګی چې دا زما واز نه غوښتن تر اوځي غړ غړ کنه هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو تم سره د چرته نه مننه پټ نه خبرې کو ا سره کمې طبیعت شه دی تازه نه نه احسان دې تاسو ته د خبر پروګرام دی او جی دا خبر پروګرام دی نو دا وایي زم کی ته نه سم وا خبر زې بل خزه خبرې کوي ته بل خبرې کوي وای هغه خزه زم کنه بل څه خزه ده شکر دې ته شي او شکر الحمدلله بالکل ټیک ٹھاک هم تاسو څنګه خې جوړي دا نه مهرباني نه مونږ غزل په وخت نه خو هم وا او ته و به وسنوم کې څه شي غزل مو غوښتم غزل مو غوښتم دا کوم پروګرام او او هم دای پروګرام دی کوم غزل ورېدل غواړي خاجي غزل ورېدل غواړي جی ها بالکل ډیم سره هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته دا دومره انرژي سره سوک رالل رنگین ترين خبره کوم جی بلوچستان ضلع ارنائی نه جی خاجي څنګه تاسو رنگین بای خې جوړي
بالکل استاد واګانې دي جی شبانه ارزو خورته خی جی بالکل ٹھیک ٹھاک رو الله شکر دے بالکل ٹھیک ٹھاک جما درته وې کوټه څنګه دا خپل څنګه ازله موسم دې څنګه دے یار بالکل ماشاءالله برابر برابر یو جی ہاں بس دا برابرۍ خدا کنا کله کله د سوي رنگین مای چې انسان چې کوم دی بهر موسم ډیر خسته وي خو چې د زلو موسم به خنی کنا نو یو موسم نن د تخنخ کاری نو الله دې کې د دواړو موسمونه خوي دا چې خبره دا شبانه چې مطلب دا ګرد د دنیا څه د جی پزړه دنیا باندې روانه ده چې بالکل د سدا او الله دې دار چې د زلو موسم خساتي بس امين امين جی تاغه ګرد مسلمانانو غچی ها ها تیر کال دې څنګه تیر شو دا چې کوم روان دی دا دې څنګه تیر شو سد زده کړو سد وګټل سد بیلل څنګه سد ایکسپیرینس ته یار مو مون باندې خواته تر شو جی والله که پکې پوي شو ام جی بیا ما تا مطلب هغه خبره یاد سي اچي مطلب زون دوه ورځې زون دي خوشحالي سره تر واجی کنه بالکل هم د کشاندا هغه بیا را تر رښتیا یا چې زکه چې مطلب مون ته پته نشته دي خو لیکن کار را باندې تر شو جی ها هم دسه د ژوند مثال هم دسه دسه تیری کی چاته پته نه لګي بالکل بالکل جی بشابانه خو تا ته آصف بھائی ته جی بنیری صاحب ته جی سمی جان ته اجاز بھائی ته تاسو ټول ټیم ته زما له طرفه سپیشل سلامونه جی کنه وعلیکم السلام کنه او جی بس کنه کنه جی بس نور وخت نه ځای کوم جی وخت را کوم یو جان مننه ګل د غوړم ګل وته خو عمر دې د ګل مشه جی خپل دواګانو کې میا ساته جی شپه دې په خیر امين شپه مو بخیر مننه جی رنگین مې بچما کې پروګرام کې راغنو دوی ازل ما ته وی چې ګل ژوند دې د ګل شاه خو د ګل پر رنگ مشه صد کس راته وي نو هغه په باندې ما ډیر سوچ کو کنه نو چې نیکست شو را ل نو ما پښتنه کوله چې یار د مت خیری وکړه که دوای راته وکړه چې لکه عمر دې د ګل مشه بیا خپل مور سره ډسکس کوم زه ما یو کالر دغه سر ما ته کال کی ما ته وی چې عمر دې د ګل مشه ما مور مرته وی چې دې مطلب دا چې هغه وی چې ژوند دې د ګل په شان خسته شاه خو دومره کم مشه چې لکه ګل څنګه تازه شي او بیا یک د مغه مرجاو شو ختم شي نو هغه چې دا د دې مطلب دا دی کنه نو هغه کنفیوژن چې کومه هغه بیا واه سره سره لری شو خیر یو بل کالر دې سره ګوري چې څوک دې چرته نه هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام چې څوک دې موږ سره څنګه څنګه دې خیر دې خیر دې چې تاسو څوک خبرې کوي دې چرته نه رقیبان خبرې کوم ته موږ کتنا رقیبان جی جی تا د چا رقیبان یې हेलो हेलो हाँ जी जी ऐसे ऐसे गप लगाओ मैं फरहान का बरे को मैं तो मस्कत ना हाँ हाँ संगे तासु खाए जोड़िए संगे खाए दोस्त आप खाए बिल्कुल ठीक ठाक कल हमने लेता तो संगे खाए जोड़िए वाला खाए दोस्त आप उसका प्रोग्राम ये कतो हो देना मक्की मटाई पे करे वो फोन न मिला हुए तो ना उसमें पे सही होगा ना तो तासु जत करे दे फोन हाँ ना खुशहाल हो भाई मुंगा फोन जत करे दे والا الحمدلله بس خوشاله نو تاسو چې په اوچت کې لاو نو بیا خو غوښی ها ها یو خل کوي کنه ها بالکل تاسو پروگرام له اوس وله ګور نو اوس پته نه چې تاسو موضوع ټاپک مو په کار سي نو بس والله اعظم چې را شروع شي مې ټاپک راته پته نشته دي ته به موږ دا خبره کوو چې تیر کال کې مسس دکړه راتلون کې کال د پاره مسو پلانینګز کړی دي سبا ول غواړي تیر کال نو مسس دکړه اکچولی پلاننګ خود انسان او د خدا تعالی په کې ډېر چې کوم نه ډېر غي نو سړی ډېر زیات پلاننګ کوي نو او زموږ خدا پلاننګ دی چې بس کری ته لاړ شو بس د اپریل او د مارچ کوم د سو د سپرینګ سیزن یې په پاکستان کې لګي انجوای کوو بس دا پلاننګ دی بالکل بالکل بس خدا کنه وطن کې فاملی وی مور پلار وی رونو خوند وی کور والا وی ماشومان وی نو چې وطن ته سړی لاړ شي داغه نه خل ټایم وډوی نه د ژوند هلو وای د څه مختصر پلانینګ او دومره مختصر کال جی خجی خبره کو ډیره زیاته شو زبنه نه غواړم چې ساده ګل کتن کې کوم دی هغه دا زمانه ډیره زیات بور شي ورته ډیره خسته کوم دي سندري طرف ته سندره اور انجوای کړي نه پس واپس راځم موږ سره اوسه ویلکم بیک یزل بتا سره کلی پر کوم تاسو کوره مرحبا بكم زم سس میزبان چې بنا ورجو خبره ترې روانه دي جی نوې کال کې دوه درې ورځې پاتې دي زوړ کال کې دوه درې ورځې پاتې نوې کال روان دي جی الله دې کړي د ټولو ډیر زیات خو به بهترین وي د تیر وختو نزدک لکه ول پکار دي او داغه نه مخکې موو ون کول پکار دي بعض خلک کې کنه چې په تیر وختونو کې بس نخته پاتې شي وخت سره چې طریقې نه کې مخ کې نه زینو دنیا کې ډیر زیات شاته پاتې شي نو استاد خپل کامیابی د پاتې کم دي دا ډیر زیات ضروری دي جی کولر نوم سلام باندې ګورو جی سوک ته د چرتنه حال السلام علیکم السلام علیکم
وعليكم السلام جی سوک تیمو سره د چرتنا جی زه خبرې کوم د سوات نه سوک خبرې کوي د سوات نه علم شیر د سوات نه علم شیر بھائی تاسو خپل ټلویزیون आवाज بالکل بند کې شاته ما आवाज واپس را روان دي ماتا आवाज نه راځي په دې بند کې تاسو ټي وی نه لکس سایت ته شه هلو کایلی تاسو چې کله موږ دا کال کوي همیشه زړه خبره کوم چې د خپل ټلویزیون سیټ आवाज بند ساتي ځکه چې تاسو چې موږ د پرډې زیات اهم دي او موږ نه غواړو چې موږ چې کوم دي تاسو ته کال کې ټایم وباسي او کال چې کوم دي هغه کټ شي خالي بل کالر دې مثال لاند باندې ګورو چې څوک دي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته شوبانی ارجو خورجانی په خیره دي او خدای دې وبخا یاسین بھائی ملکنډه کال درینه کال درې ملکن کال درې دا کنه مخکې دا ته ملکن یاد کړو اوس کال درې شوي نو کال درې خو زمون کلی دې کنه ها ها یاسین بھائی بس تیر کالم په دې ځای ولاړو نه هم دلته ولاړې صرف ځای نه بدل شوی دي باقي زمون سټېټمنټ نه بدل شوی سټېټس نه بدل شوی بالکل لا بس هو یو سړی وخت بدلی کی را بدلی بیا خو خبر درې چې بدلی یا یعنی او سړی یعنی اجازه بیا په کې تکبر راځي نو خبر نه راکنه اجازه کول پکار دي تاسو ما کې کله کتلې دی ولس کله کې ما کې راغلي تبدیلی یا بس کوم دی ما کې غرور راغلي وي ما نه نه ته ماشا الله هغه دغه باندې ان پروګرام کې ماشا الله نو هو ته زکه کال کو دا وس مې مخ کې سات کې یو اس بي لګول نو تاسو د بولن چینل پروګرام پکې نه ته تاسو پروګرام کړو ها ها او ها ها نو څنګه ولګې د ټومو کتو خو مې چټات کو هو سره نه غیر دې سټ طبعا مې تاسو کرا نیولیو ها ها نو تاسو کې مې کتل ته نه ها ها نن به سبا لغواړې پروګرام کې تاسو همیشه ډېر خسته خبرې کوي شعر او شاعري کوي تیر پایر او باقی روزګار او بل خبردار چې یعنی راتلونکي وخت پر زمونږ موږ کوشش وکړو چې موږ وړاندې لاړ شو د دې ملک خدمت وکړو ځکه چې موږ د ملک ډېر تبعیت طرف ته روان دي چې موږ عوامو مفاد پرستی پرې هو دا د دې ملک خدمت کو ان شاء الله موږ چې دنه مخته لاړ شو او کو پرس کوم مفاد پرستی کو نو بس موږ رسته پاتې کیږو او بیا خاص تر پښتون چې دین دې په خپل مرحلو کې چې دین لاندې راځي کنه نو دا خبر نه را غنی خان بابا غشیر دی موږ پښتانه په ټول عمر بي اتفاقي وي په یو خبرې اتفاق ته چې موږ به بي اتفاقي نو دا تک د ځان لري کول په کار دي چې دا موږ لري کو اتفاق تر وچی بالکل اتفاق ډیر زیات ضروری دی کنه بالکل بالکل بغیر د دلیل لاس دی کوته ته ګوره لاس دا کوته چې یعنی یو کوته دې لري کنه دا نور کوته ټوله کمزوري شي باقي کوم به زور کم شي چې کمزوري کوته دې لري کنه با قطا قطوري کوته کین چې دین زور کم شي نو دغه چې دا وړ کوته سره رمني کې په نور کوته کین زور را پیدا شي بالکل د اتفاق مثال دا سره ها بالکل هم د کشانت دا کار هم دا کومونه تر کې د پرده ډیر ضروری دی چټول نو مخ کې غي مت یو زی وی کنه یو والی پکې زیات وي بالکل ا بابي دی وی د زمانه وی لمبر د موبایل نه تل دی ماتر خپل لمبر ولېږي وی زړی دوستانه را تازه شو الله ولې نو ولې نه یاسین بھائی بابي ته زمانه تر په ډېر سلامونه وای ډېر زیات مینا چې دا دومره وخت تیر شو زبکه وړا لوی شو ما خو تاسو غمیره چې کم دا غوسم د کشان تر سو ثانک یو سو مچ زمانه تر په ایت ډېر سلام بالکل یاد ای دی ډېر دی یاد مننه مننه ورته وای ارزو دی ډېر زیات یاد ای سلامونه درته وای نو ټوله دین کې کتونکو ته ریګولر کلارانت متی الله بھائی یا مرشد بھائی یا انور شاہ بھائی یا عالم شیر بھائی یا شفیق بھائی یا رنگین ترین بھائی تک سے شب سلام نہ ہوتا ہے پرویز ماما تو پرویز ماما دخل تا دوبے کے پاتے کی کہ ماشاءاللہ دیر خستہ خستہ خبری کی تا جو ریگولر کالرنڈ او زمرد لالا تا شپیشل دوا سلامونا آسف علی سبزے سیبتا ہو دے کیمری والتا دیکھیں میں مہاما کیمری والتا او سادہ گل ساده ګل خو نن نه درغلې پروګرام واده دې کنه ها او کنه او کله ما خو ته ویل نه کو را نه ملو خیر دې نشته پاکستان ته ځان را ورسه کړی ساده ګل واده دې دې تیز تیر اپته کې براسي خدای به تر پښتنه او کې یار ضرورت ویلو نو ته سو کې انوایټ کړم دې کنه خلکو ته پته نشته ساده ګل واده وای او یوازې یوازې موږ چې کوم دې یاسین بھائی هم خبره کوله دې کله کله دومره خسته خبرو کې کان چې ته به ډېر وخاندم ما ته چې دا وای دا ټول لاس بګې دا
وای دا ټول لاس بګنا ما مخ کیمرامن دی تاسو سوچ کو چا چا پر مو کته چې لاس خو کې نشته هغه نه مال اته وینا نه وي زما خبره مطلب دا دی چې لکه دا سومره چې کار روان دی یا سومره چې ټلویزیون په سکرین باندې تاسو ګورئ نه د دې ټول سپورټ چې کوم دی د دې ټول کریډټ چې کوم دی هغه کیمرامن ته ځي او د کیمرامن د وجه نه چې کوم دی موږ دومره خسته خسته پروګرامونه ګورو نو ما ته وایي دا ټول لاس پکې د کیمرامن دی مې چې څو کیمرا بلاک تھا کیمرامن لاس ته چرته راغی هو وجز په جیبونو کې لاسونه ورکړي دي نن بیا خبره کې چې دک مخامخ کیمرامن ته سلامونه جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام زما کلیوال دی ښه جی څوک دی موږ سره هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک دی موږ سره هدایت الله هدایت الله وای دونه په خاموشه سره راغله دونه په خاموشه سره لاړ په کار دي چې انسان نه دي چې پته لګي چې ځینو هم پته لګي هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام زره رحمت الله برکاته جی څوک موږ سره د چرته نه هلو هلو اواز راځي څو خبر کې د چرته نه زه پاشا خبر کوم د ثواب نه جی پاشا څنګه تاسو ټیک ټاک ثواب څنګه دا ثواب ښه تاسو خیر بالکل ټیک ټاک کوم اند ها پروگرام تاسو ډیر ښکلی دی تاسو پروگرام ډیر ښکلی دی مننه مننه خوشاله اوسئ تاسو په خپل ډیر ښه ځای کې تاسو زموږ پروگرامونه ښه ښکاری موسم څنګه دی ثواب کې هلو اواز درځي جی جی بالکل روان دي ما به موسم څنګه دي تاسو طرف ته یخنی دا سردی دا څنګه موسم دی یخنی دا سردی یخنی دا ډیره دا کلا غدا ډیره زیاته دا خجی سبابه زمونږه ډیر خسته وطن دی ډیر خسته خلک دي ډیر مینه کوون کې خلک دي زمون پښتانه چې کوم دي کنه دا ټول ډیر خسته خلک دي یو خو په خایس په ختمه ده بل په خوالی په ختمه ده په سادګي په ختمه ده کنه کله کله خلک کوئی زمونږ پښتانه داسې داسې زبا ماشاءالله ماشاءالله کوم خایس چې زمونږ وطن کې دي کوم خلک چې زمونږ خسته دي کنه که په دې دنیا وګرځي کنه د خپل وطن خلکو باندې سترګې خوږیږي کنه لکه تبه چې زما سو خپل لے. سو ډیر خسته خلک الله دې قائم ساتي او زه به دا خبره کوم چې الله دې پکې اتفاق پیدا کړي اتفاق ډیر زیات ضروری دی کنه څومره څومره چې ترقی کوي مخکې راځي دومره دومره زیاته ښه ده زموږ د ټول کام ترقی ده زموږ د ماشومانو د مستقبل ترقی ده جی ډیره خسته سندره موږ سره ریډي راځي راځي ورځو دې خسته غوندي سندرې ته په سندر نه پس واپس راځو تاسو کال شامل او موږ سره ٹھیک ہے تم کہ ازل بہ تاسو ته هر کله پروگرام تاسو ګوره مرحبا بكم او زم شبانا ارجو او بس تاسو لکه موسم چې کوم ډېر زیات مزیدار دي او ورسره ورسره چې کوم نه مرې خراب دي لم تاسو پته چې یو موسم شروع شي نو بیا پروا دوم نه ځنه کوم او داغه د وجه نه چې سوي دي مرې خراب تبه نزله زکام بخار او یقینا چې هر یو کس په دې کې مبتلا دي کور ته فون کې نه وي طبیعت خراب دي ک مرګرو سره خبره او کنه غي بیماران دي نو کاندې کوشش کوي چې یو موسم مې پېږي د خپل څه ډېر زیات خیال ساتي ولې چې جهان دې نو جهان دې خاص حد چې کوم دي هغه ډېر نعمت جی کالر دې موږ سلام باندې هو السلام علیکم وعلیکم السلام مې کوڅه بالکل ټیک ټاک جی څوک موږ سره نور څنګه کوله خای او او خیمه څوک خبرې کوي د چرته نه زره کوات نه خبرې کوي کوات نه کوات نه خبرې کوي تاسو نوم څه دی تمنا نار ما مې رمن ګنډاله زه کوات نه خبرې کوم ها جی څنګه تاسو خای جوړ رې ټول واره خې پر درته اورم نه سم چې د مخامخ نه سم اورم مننه مننه تاسو پرګرام ګوره خو خو سه کتون کې تاسو دا وخت ګوري سم میسج به ورته ورکول غواړي څه خبره وکول غواړي دا زه مو ته رم نه مې کال دې دې روم بارک شه نو خو څنګه سره ما ټول دوستانو مستانو ته ټول ته سلام کوم وعلیکم السلام جی مننه مننه خوشاله اوسه جی تھینک یو سو مچ ډیر مننه جی ډیر خسته کالر وچ راشي خپل خبرو کې بس بیا هم منډه باندې کوم دي شو بریک دی و تختی چې خبر کوله مونږ د وختونو او د لمحو نو د ژوند هر یو لمحه ډیره زیاته قیمتي ده مونږ ته د دې احساس نه کیږي چې دا کله تیر شي بیا پته لګي کنه هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته جی څوک تم سره د چرته نه نبی خان خبر کوم د مری نه نبی خان څنګه تاسو ټیک ټاک یې بس ښه دی ټیک ټاک تاسو فرغاو نور څنګه لګی تاسو ته بالکل خلک ما تاسو نه ښه بالکل ټیک ټاک سبو ویل غواړي کتن کې تاسو ګوري سم میسج ورته ول کو ورک ول غواړي دا د دې روډ نه مودو چې نه زه ولار ای دې ما دا سلام وای ای براز وعلیکم السلام سلامونه ورته ورونه شیدل
یو غانا ته وای کلی واکی یو خانو کی دا غره ته وره ها غانا وای ما ا زو وای ما تاسو مو وای ته وای دا په واز باندې ها ها د چا په واز باندې دا شکل نه په واز باندې ها شکل نه په واز باندې مې کدا اوس زم امتحان کې واچل ماته چې دا غانه راته وای مال خو غانه وانه نه راځي خان منه نه جی خوشاله اوسه جی بس شکل نه په واز باندې غانه اوردل غختل اوغه چې کوم دی اوردل هلو اسلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک تم سر د چرته نه اواز اواز مړ ډیر کم را روان دی والله په یو لفظ باندې نه پوهیږم څه وای هلو هلو وعلیکم السلام وعلیکم السلام جی څوک تم سر د چرته نه سواد نه ما سواد نه سواد نه یې خجی څنګه دا ټیک ٹھاک یې ښه ښه زه شکر دې شکر دې تیر وختونه مو څنګه تیر شستم او دې کال کې مو څه د کړه وکړه دې دې کال د لسم میسج درکو دې کال ها جی الله د کله کله خواز دومره کم راځي خو په يم نشم چې دا څه وایي خو ډېر زیاته مننه پروګرام خو خول د پاره ساينه کول د پاره دومره کالز کول د پاره او هلکه دا سونګز دا غانې دا موږ کور کې مورې دلی شي خدای استاسو یو مینه چې تاسو کال کې بیا ما ته فرمایي شو کې نو دا استاسو غمینه چې کوم دا هغه موږ تر اورسي جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو شبان ارزو څنګه حاله بالکل ټیک ٹھاک جی څوک تم سر د چرته نه زه متي الله دا ابو دابینا جی متي الله څنګه تاسو ټیک ٹھاک خیر دی الحمدلله سب باندې انجوای کوي جی بالکل ډېر خپل مزدار پرونو مارن شوی او ابل ورځم نن خو نو شوی او پرونو ابل ورځ ډېر خپل مزدار باران شو ها ها نو انځه کوي سمو پکې وکړل پتن یاد وې اس کوي باران چې کل باران وري بیا اس کوي جی بالکل بس هم دک د وطن یاد را تر تازه کړو جی او د وطن په شان ته باران وري دې خپل مزدار او زمګا ملګریو ټول لاغې شې نو هم انځه کول مونږ هم او سومناستو تاسو پروګرام کوته جی ها ها سمو وای مت الله تیر کال دا کال چې کوم روان دي کوم سس دا کړه سمو غټل سمو بیل سمو تیس دا کړه جی بالکل ډیر ار سی را تو خو دل د تیر کال چې کوم تیر شو او را روان کوم کال چې دی ان شاء الله چې سو مستیک کم کړی هغه په روان کال کې نکو او کوشش پکو چې سو ښه کارونه پکیو کو او لکه نوې کال خوشاله خلک لکه مناوي کنه خو دې باندې دا افسوس هم کول پکار دی چې یاره ما په دې تیر شوی کال کې څومره منځونه مانه کړه شوی دي او څومره ما د چا غلط بد کړی او څومره غلط کارونه پکې کړی دي کنه نو په دغه باندې افسوس کول پکار دي بالکل د کشاندا چې دا کال نه تیر شو سه عبادت مې پکې وکړو او کنه نو دا یاره ول پکار دي کله کله بد قسمتي دا وی کنه چې زمون خلک په خو خبرو باندې سوچ نه کوي پکار دې په دې باندې سوچ شي دا زمونږ د ژوند نه یو رس کمیږي او زمونږ چې کم دی دا دنیا نه د تلو ټیم را برابرېږي کنه رانځ دی کیږي پکار دې چې موږ دا سوچ کې چې موږ سو غټل لکه موږ سو کړل په دې کال کې کنه جی جی بالکل بالکل ژوند کمیږي بشک بالکل تاسو خبر اخلي دي ټیک نور بس میسج ورکول غواړم کم خلک چې دا وخت تاسو ګوري هغه ته بس پیغام ورکول غواړم جی تاسو پروګرام ډیر خپل دی ډیر مزدار دی او زمونږ ملګری غناستي او ولي فضل عبدالرحمن او داسې عمر دادا یې عارف استاد دی او شالم دا داسې ولې دی دا نه پکې لګي ورغه تا کې شو کنه افریقا داسې لکه هغه کوټي کو خدای او پکې داسې وکا نه نو ارا نه یو شوم چې لکه دا کوم زور کو کم چې لکه راویا چی ایران نشي صحیح صحیح او نو نور زموږ ملګری دی زګر لاله جی دی امیر سید لاله جی محمد حمید لاله جی دی انور شاه بی دی او شفیق چمکنه دی او پیر یاسین دی او داسی رنگین ترین دی او داسی موډل ملګری دی سو کوم چې دی وقتی پروګرام ګوري پاکستان کې دی کپ هر ملک کې دی نو ټول ته زموږ طرف ډېر سلامونه وعلیکم السلام هپی نیو ایئر جی یو ډېر خسته باندې سندره موږ سره ریډي د ورته سندره طرف ته خبرې ډېر زیات کوم زبانه غوړم تاسو بور شي راځي ورزو ګو یو ډېر خسته شانت سندره خلک وای کی زل بتا سلطا هر کلی جی پرګم تاسو ګره مرحبا وکم او خبرې تر روانه وی جی وی دیدن دی ولی بندوي نو خلک چې کم تاسو ډېر زیات مینه کی کم از کم باندې دیدن نه بندول وکړ کم چې د وطن نه بهر یغي باندې خو بیا ډېر زیات ګران وی کنه خپل او خپلوان نه د خپل فاملی نه د خپل مشوم ان نه لرو سیدل نو الله دې دچا هم دې دنو نه نه بندي جی زکه چې انسان د انسانانو سره اوسېږي आवाज نه شو سیدل کالر دې لاین باندې ګورې چې څوک دې چرته نه هلو السلام علیکم وعلیکم السلام کی څوک دې سره چرته نه
نامبار نه شیرمان خبرې شو جی شیرمان څنګه تاسو خیر جوړې خیر خیریت ته ځوان څنګه تیریږي ښه مزیدار ما وی ہاں رنگین ترین نه نه رنگین ترین ہاں دای کلی کې هلته کارخانه وه ښه ماشاءالله او ته وایي یو شال راولېږه وایي مزیدار غونې وایي نو دا خلک د چا نه غواړي چې ورته نه زه پارنایي کوم ګېس په درلوي که دا خو هغه تاسو سره مینه ده هی الله دې خوشحاله ساتي مونږ رور دی الله دې خاص ساتي الله دې ډېره ورکړي صحیح زه هلک وم هلک هلته بتلم ارنایي ته تا هلک نه ولې رنګین ترین بوډا دی دا د کوم زه هلک وم د 73 خبره ده وی د 73 خبره ده ماشاءالله الله دې ول زندگی ورکړي الله دې خوشاله ساتي جی دا زموږ مشران کوم چې زموږ سره دومره مینه کوي او د دې دا خلوص ته چې دا وخت په دې پروګرام ګوري پروګرام کې شرکت کوي سو ثانک یو سو مچ د ټولو یو جهان مننه جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو جی څوک تم سره د چرته نه کابل نه در سره اړیکه نیول کابل نه سره خبرې کوي خجی څنګه تاسو خې ټیک ټاک جوړی شکر خیر ښه ها موسم څنګه د کابل کې مزو هلو خوراکې نو بس دغه جړو کې دې په سر کړه جړو کې په سر کړه دا جړو کې بکه دې په سر مې ته ورګه تاسو په لوي چرته کې دې اوس ټیک شولو خاجي ډېر زیات مننه جی دام زمونږ ورونه جی موږ سدومره زیات مینه کوي او وای چې زړه کې بسر کته کې سو مچ وان سکند مارو را ستاد دوم مینه خلص ته پاره جی او خبره تر کوله موږ از خیو بل کول دم سلام باندې هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک تم سره د چرته نه لوړ دین نو څنګه خبرې کوم لوړ دین نو څوک خبرې کوي عنایت خان عنایت خان څنګه تاسو خې جوړی بالکل ٹھیک ٹھاک شکر الحمدللہ تاسو څنګه ژوند څنګه تیر کی خپل ٹی وی آواز بند کے ہلو ای د خپل ٹی وی سټ آواز کم از کم بند ساته کله چې تاسو موږ ته کال کوي ډیر ګران شي کنه تاسو کال کې بیا ما تاسو آواز نه راځي نو لګه مشکل وي ما ته خبره کوله کې ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی څوک تم سره د چرته نه سات خبرې کوي جی جی سات څنګه تاسو ټیک ٹھاکی الله احسان تاسو خپل نو وي وختونه څنګه تیریږي الحمدلله بالکل ټیک ٹھاک کمندې دا راته وای رو را چې تیر کال نه دسس دکړه وکړه او روان کال د پر دسه پلانینګ سکړي دي الله احسان تی ورس کو چې تیری کې نو سپین سره دي انسان سره او دونه دې الحمدلله ډېر هم سره واوري دا راتلونکي وخت ان شاء الله ګان تیار ستل دي ان شاء الله ان شاء الله بس الله دې خو وختونه راولي پټول باندې الله تعالی دې پټول باندې رحم وکي او خو وختونه دې پجون کې راشي امين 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 نور سمات کې باور کول غواړي کته نو کوم چې دا وخت تاسو ګوري تقریبا میسج دا دې چې یاره وخت یې سړې نه ځای کې مسافرې ده چې سمره سړې خپل مهنت کوي نو غو نه فائدہ ده ځای ما بالکل بالکل زر زر به کامیاب شي زر زر به وطن ته لاړ شي فاميلي سره ژوند کوي او دقه خبره ده بالکل بس الله تعالی دې بتول باندې رحم وکړي الله دې زمونږ په وطن باندې هم رحم وکړي چې خو وختونه پکې راشي او چې کوم زمونږ ځوانان بهر را روان دي بهر وطنونو کې ژوندۍ کوي چې غیته خپل وطنونو کې روزګار ملو شو د خپل فاميلي سره ژوند کوي ثانک یو سو مچ یو جهان مننه جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام جی څوک تم سره د چرته نه جی زه فاطمه خطرنه څوک خبرې کوي د خطرنه اشرف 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 څنګه تاسو ښه جوړی خیر دی الحمدلله تاسو نه برابر یو بالکل ټیک ټاک الحمدلله سبا ویل غواړي پروګرام کې بس زما د مرګري دی زبر رحمت دی د حسین له روح احمد دی برام غوډي هغه یې سلامونه ویل غواړي جی جی خاجي خاجي او نور څه مسیج څه پیغام څه د ذکر تیر کال د څنګه تیر شو روان کال نه سب توقعات دي سب پلاننګز دي کړي دي سب اکی ته جون نصیب دي بس ان شاء الله دا کوم څه د شور شنو نه ډیر سالو ولې نه کرونا دا ته کی وره نه
او ما کال کرا روان نه ما دا میسج دې چې خلک خپل منځونه دې کوي او نور څه کم په کارونه هغه دې کوي صحیح دې صحیح ده تاسو میسج ور ورسېد کوم خلک چې تاسو ګوري مننه جیرورا خوشاله سي جي وجهان مننه ژوند د ذکر نوم دی هر لمحه انسان د ار یو اچانه اچانه چې کوم دې سنه سي ذکر ضرور کوي سو ذکر همیشه کول پکار دي چې چا کې خبرو ګوره نو کوشش کوي چې هغه عادتونه بزان کوم پیدا کړي دا نه چې بس او دا ډیر ښه انسان دي دا عادتونه دي دا ډیر ښه دي او بس په خله ښه دي کنه خاص سيزونه چې ګوره هغه ډاکټر تاسو ان شاء الله خپل ژوند کې ډیر زیات چینج ګوره پوزېټیو سيزونه اډاپټ کول پکار دي خجي یو بل کالر هم سره هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی سوکتی ساجد خبر کوم د تو بینا جی ساجد څنګه تاسو خې جوړی الله څنګه ته شکر دې تاسو څنګه خې بالکل ټیک ټاک الحمدللہ سبب الغواډ پروگرام کې بس نور غسنیش د پروگرام کتو خپل طرف دې ټول منوال ته د نوې اختر مبارکي ورکو ها او ټول مسافر دې الله خپل مقصدونو کې کامیاب کی امين امين او چې څومره مسافر دا ویډیو ګوري ټول ته زموږ دعا افل دې چې الله تعالی مون کامیاب کړي خپل مقصدونو کې سر ته ورسي امين امين الله تعالی دې ټول باندې رحم وکړي مننه امين امين اوکے جی او جہان مننه جی دا زمونږ ټول کتن کې او دا وخت لري خسته کوم سندره موږ سره ریډي دي ورځو به سندره تر سندره پس کله واپس شو پروگرام مخ کې ګوزم موږ سره سي رول مړه ته سفارش کړو او تل پټه پسر کنه ځکه وخت را سي لګاو نامه سټ کوله لګا ګران وي کنه چې کله کم ټایم سټ نه کوم وروسته تل لګا مشکلات وي خیر خو زمونږ رونه دې قدر کین نو موږ هم چې کم دې بیا عزت ورکو کنه ځکه چې زمونږ پښتانه دې چې خفقې کې بس ټیک تا دې خوشحالي ته پاره صحیح دې مسله نشته دي خجي کالر دې سره لاين باندې هلو السلام علیکم وعلیکم السلام اجی سوک تم سره د چرتنا هلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوک تم سره د چرتنا جی جاوید خبر کوم جی کراچی نه ها جاوید رور څنګه تاسو ټیک ٹھاک یې الحمدلله خیر خیر دې خیر دې امن دې امن دې رور تاسو وای کنه شو ګوره زمونږ څنګه لګی درتا جی ډیر مطلب الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک تاسو څنګه ژوند څنګه تیری کی وخت څنګه روان دی شکر الحمدللہ دا وګانی دي ټول سرونه پروگرام ګوري د نه پدغه باندې کال کو نه سبب ول غواړي ک تم کو ته کم خلک چتا سو ګوري بس ټول ته سلام نو وی او ټول نه دی روح جوړ شي الله تعالی دې ټول روح صحت ورکړي جی روح صحت ډېر لوی نعمت ته او خوي چې انسان روغ په وجود باندې صحت باندې برابر وي نو د ژوند په هر منډه کې چې کوم دې مخ کې وي چې کله انسان لکه شانتي بیمار شي انسان ډېر کمزور دی بیا چې کوم دې بیا د نه د یو جهان نه د بل جهان جی بل کولر دې سلام باندې هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ په خیر طبیعتونه خدي بالکل ټیک ٹھاک جی سو تم سره د چرتنا زه لن خبره کوم علي وزير خبره کار کلاي درته هم پاتې رلای دې ته چې خیبر ته رغلي ها مننه مننه تاسو ته هم ډېر سلامونه په خیر علي څنګه تاسو ټیک ٹھاک کې جوړي بس الحمدلله شکر دې الحمدلله تم ته وګونه دي بس تاسو ترګي الحمدلله الحمدلله جون ډېر خطيري روان دي ښه تا ته وایې پروگرام تر اغلی نو کتون کې تاسو دا وخت ګوري غي ته بس بس څه پیغام څه خبره کول غواړي او خبره خو بالکل دا خو ته ایڈوانس کې د نوې کول مبارکي او بیا ان شاء الله د نوې کال د پوره په خپل د تعلیم کړای دا تا راي نه کړای دی چې بلته د مینا ورکاول ها ها او کده خدای خواشه ای بلتا مینا ورکاول نفرات نفراول او پلتا رخص ویل چا زنو نوی زورا ویل چا زنو فخاول خال که پا مغمل ده خندگانه او لکا سرانگی چه توچه ده پروگرامینا دغه پروگرامینا مناسل والای ده انشاءاللہ پا دغنوی کن که می ده پا خیر ادادو چه هیچ چا زنو نخفا کوا بلکل صحیح خبر ہے چا زنو خفا کول پکار بالکل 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 بس ته تو پروگرام نه کومل زم مخکه ډېر مخکه مې قتل او د پروگرام ته نه ورغلې هیڅ حال ورغلې بس دا خو ډېر هر کلای تر تا یا مبارکي تر تا یا بس دا پروگرام نه کومل مسافر په دا پروگرام نه او سر پسای کی سو مسافری په تراوی مننه مننه خوشاله سي ډېر زیاته مننه
او بس ټول ټیم تا او ټول کلران تا مشران کشران تا او ټول تا ور کلای سلامونه تا وګونه وعلیکم السلام یا جهان منل جی خوشاله اوسه تھینک یو سو مچ ډیر منل جی پړ میزل لاغله مدار ته وای سو خو پړ میزل نیم راغله زه خو بس زماره وشول جی خبر کې کار کو منی هاو د دې سنټر نه کوم دې راز ماړو منې شو وا دا خو خو له ساين د پړ ډیر زیاته منل جی ها اړو منې خو نه وری شزه خو یو مې سنل گیا خبره کوله مونږه زمونږه د نوي کال او ټایم چې کوم دی د دې پته نه لګي ګورځي چې شول راتلم نو ما دا سوچ کوم چې یو نیمه غنټه د ځي आवाज مې بس خبره کوم ډیر ټایم دی پس چې کوم دی ما आवाज شو کړه سو ما ته لګیدل چې لکه یو نیمه غنټه دا وسنګ تیریږي کنه بیا په ولاړو باندې اوف خو تس د سته رشوا او دا مثال د انسان د ژوند هم دی انسان چې دنیا ترش کنه نو وای بانګ ولې کیږي چې د دنیا نذیر منځ دا شي یعنی د بانګ نه واخ در منځ پر چې انسان کم بریک ته کم گیپ ته هغه ژوند دی ژوند ډیر زیات مختصر دی نفرتونه ختمول پکار دی مینه خورول پکار دی او د هر چا عزت کوي قدر کوي هر څومره سوبت بیهیو کوي سوب زیاتې کوي سوب ظلم کوي جواب په ظلم کله هم ور کوي ان شاء الله ان شاء الله تاسو وګورئ چې کوم انسان رښتونی وي د رښتیا او ملګرتیا کوي په خطر کې باندې ژوند کوي هغه ژوند کې همیشه راحت وي او داسې خلک الله تعالی کله هم یوازې نه پرېږدي کوم چې د بل انسان په کار راځي او بل خبر دا چې تیر وختونه د زده کړې د پاروي کوم وخت تیر شي هغه ډېر خسته وي دا غنې زده کړه کول په کار دی او سپکې بد شوي وي سپکې زیاتې شوي وي سپکې بد تیر شوي وي هغه زموږ د ژوند یو اکسپیرینس وي یو تجربه وي او دا هغه تجربې نه زده کړه کول په کار دی د مخکې ژوند د ښه والی سوچ کول په کار دی بعضې خلک ما داسې کتلي دي چې هغه یو غم ته کینی نو بس هغه بیا ټولو منه غم جاړي نو د دې نه مخکې اورېدل په کار دی زندگی ډېره مختصر ده د نفرتونو د پاره د غمونو د پاره د خفګان د پاره نه ده جوړه شوې دا آلرډي ژوند یو ازمایش دی نو ازمایش په خوشحالۍ باندې تیرول پکار دی زموږ دا دنیا به هم خسته وي زموږ هغه دنیا به هم خسته وي ټول د پاره ډېر زیات دعاګانې الله دې کړي چې ستاسو راتلونکي کال ډېر زیات خسته وي نوي کال د پاره ډېر زیات وشز جی او الله تعالی دې په ټولو پښتنو باندې رحم ساتي فضل ساتي په ټولو دنیا باندې ساتي دنیا نه الله تعالی نفرتونه ختم کړي نوي کال کې بیا ملاوي ګوجي درنه.